ویاله د کلي له منځه تېرېږي لکه د ژوند رنګ لکه د کلي د زړه تار هوکې ویاله یادوم دغه ښکلې او تل بهاندې ښاپېرۍ زما د مینې دغه بختوره څړیکه او زما د ژوند د لارې شنه ملګرې چې ښایي یوازې ما ته ډېره ګرانه وي او دا دی زه بیا هم د خپلې دغې پخوانۍ ملګرې په غاړه ناست یم چې څومره ښکلې ښکاري پاس د ویالې په سر پورې د هغې پر دوه غاړو ولاړو ونو یو بل ته غېږې سره ورکړې او داسې سره غاړه وتلي دي چې ته به وایې د هغې ښکلي مخ ته یې شین پلو نیولی څو ستوري ونشي کولی په خپلو سپینو رډو سترګو وړیا هغې ته وګوري یوازې د عکاسي اولو له څانګو څخه یوه نیمه د لمر طلایي وړانګه د سرو زرو د نیزو په شان هغې ته ځان ورسوي او د ویالې په مخ لکه چاقو ځلېږي دا دی د ویالې پر مخ د شنو ورشوګانو سیوري ګډ شول اوبه وښورېدې او چې څومره ښکلي ښکاري د اوبو پر مخ سره شنه او ژیړ ګلان راغلل هغه د له پاسه په څرخېدو ته به وایې چې اتڼ کوي ناڅي او خوشحالي کوي دا زما ګلونه دي هوکې دا ښکلي ګلونه ویالې زما لپاره راوړي دي ځکه ویاله د هغې د کور له څنګه راتېرېږي دا ګلان هغې رالېږلي دي هغه چې ډېره ښکلې ده هغه چې تر ویالې تر شنو ونو او آن لا د اوبو پر مخ تر راغلو ګلانو هم ښایسته ده هغې سره چې زه مینه لرم او د هغې لپاره د ویالې پر غاړه چې زموږ د پاکې مینې ریباره ده کښېنم او سترګې په لاره یم چې ویاله به له ځانه سره څه راوړي او دا دی نن یې بیا هم ګلان راوړل ځکه هغه غواړي زه بیا هم ورته شپېلۍ وغږوم هوکې هرومرو به یې ورته غږوم او ښه ډېره به یې ورته غږوم ځکه هغې ښه ډېر ګلونه رالېږلي دي ودرېږئ ښکلو ګلونو چې له تاسو څخه یو راواخلم او په مینه یې په خپله شمله کې وټومبم خو نور مو ولاړ شئ او د کلي له منځه تېر شئ خو پام کوئ له تاسو څخه هیله کوم پام وکړئ چې څوک زموږ د مینې په راز پوه نه کړئ او ویالې ای ما ته ګرانې ویالې له تا څخه هیله کوم یوازې یو ځل په شا ولاړه شه همدا یو وار بېرته ستنه شه او هغې ته ووایه چې دا دې زه ځم همدا اوس ځم او خپلې رمې پورې غاړې د غره لمنې ته بیایم بیا هلته د چینې په غاړه د هسکې تیږې په سر کښېنم او خپله شپېلۍ غږوم ستا لپاره یې غږوم او ښه ډېره آن تر مازدیګره پورې یې غږوم نو ته ورته غوږ شه او خوند ترې پورته کړه ځکه زه نن ستا لپاره یوه ډېره زړه وړونکې شپېلۍ غږوم او دا نغمه غږوم چې زه تا سره مینه لرم